اسی نو دی افغانستان همداسي چې تاسو یادونه وکړه افغانستان لا هم په جګړه کې دی او داسې عواقب لري چې ماشومان او ښځې پکې د خپل حقونو څخه محروم شوي دي. د دې سربېره بې ساره بې وزلي او فقر هم شته. حتی د کووید 19 ناروغۍ د خپرېدو نه مخکې 45% خلک د بې وزلۍ له کچې په ټیټ وضعیت کې وو. د دې ترڅنګ اوس پکې د کووید 19 ناروغۍ له امله زیات زیان شوی دی او تخمین دادی چې په ګرځېدلو د محدودیتونو د وضع کېدو او فقر زیاتېدو سره په بې وزلو سیمو کې ستونزې د تصور پورته زیاتې شوې دي چې د مور او ماشوم ژوند د مرګ په درشل کې دی. دا وضعیت یو د کووید 19 له امله دی، بل اکثریت ماشومان د ښوونځیو لطلول څخه محروم شوي دي ځکه ښوونځي تړل شوي دي. د وبا د خپرېدو مخکې موږ 9 میلیونه ماشومان په ښوونځیو کې لرل، اوس تر 2 میلیونه کم ماشومان شته چې ښوونځیو ته ځي ځکه چې آنلاین تدریس امکانات ورته نشته، مګر پاتې نور ټول له تعلیم څخه محروم شوي دي. د کووید 19 ناروغۍ له امله ژوند په عمومي بڼه ټکنه شوه ده. مثلا د غذایي موادو کمښت چې په افغانستان کې د ستونزو مخ په زیاتېدو ده، فکر کوم 12 میلیونه خلک همدا اوس د کال تر پایه د خوراکي کمښت سره مخامخ دي چې تاثیر به بیا هم مستقیم پر ماشومان وي. افغانستان کې هم خلک د نورې نړۍ په څیر په کورونو کې بند پاتې شوي دي چې نفقه ګټونکي د مالی کمښت سره مخامخ دي او د خپلو کورنیو سره بد وضعیت کې واقع او د کورنۍ تاوتریخوالي سبب شوی ده. تاسو ستونزې مشخص کړي، آیا تاسو داسې کومه ډیټا یا معلومات لري چې د افغانستان په کومه سیمه کې ماشومان او خلک د نامنۍ یا د غذایي کمښت سره مخ دي او ستاسو په څیر بنسټونه یا مؤسسې ورسره هم دا اوس څه مرسته کولی شي یا تاسو څه وړاندیز کوئ؟ فکر کوم ښه به وي که د تقاعد په څیر ټولنیز مسؤلیتي پروګرامونه جوړ شي. دا کار حداقل د اړینو خلکو لپاره یو کومک دی، خو لکه مخکې مې چې وویل دلته د مخه 45% خلک د لوږې له کچې په ټیټ حالت کې ژوند کوي. دا یو ملي پروګرام دی او یو څوک یې باید تمویل کړي. هو، حکومت کوښښ کوي چې د دې وضعیت د سمون لپاره یوه لاره پیدا کړي، خو تاسې پوهیږئ 12 میلیونه خلک خوراک نه لري. په دې کې ډېر اړین توکي شامل دي چې ځینو ماسو ورته یو څه تهیه کړل، لکه د خوراک نړیوال سازمان ورته تیاری ونیو چې داسې بې وزلو فامیلونو ته د یوې لنډې مودې عاجل کومک ورسوي. خو بله ستونزه هم شته، اوس اوړی ده، ژمی په رسېدو ده او موږ که رښتیا ووایم پوره تیاری ورته نه لرو. نو موږ باید سره له دې چې د وبا سره مجادله کوو باید هغو فامیلونو ته خوراکي مواد تیار کړو چې ډېر سخت ورته اړتیا لري. زه لږ هیله من یم ځکه فکر کوم د مذاکرو یادونه کېږي او داسې ګمان کوم چې ښکېلې غاړې به د سولې د مذاکرو لپاره نیټه خوښوي، خو فکر کوم چې که د اړخونو ترمنځ د سولې ګټورې خبرې وشوي نو ورپسې اقدامات به هم اغیزمن وي څو ډاډه شو چې په افغانستان کې د ښځو او ماشومانو په ژوند کې ښه والی راځي. تاسو د سولې خبرې یاد کړې، په دې جریان کې ښځو شکایت کړی دی چې غږ یې نه اوریدل کیږي او حتی د سولې په مذاکراتي ټیم کې نه دي شاملې. آیا تاسو په دې اړه اندېښمن یاستئ چې د سولې په مذاکراتو کې ښځو ته زیاته ونډه نه ده ورکړل شوې او یا پکې نه دي شاملې؟ د یونیسف اصلي وظیفه ماشومانو او میندو ته پاملرنه ده، نو په نهایت کې دا ښځه ده چې که پاملرنه ورته ونه شي ټولې اغیزې مستقیما پر ماشومانو راځي. موږ پوهیږو چې په ډیرو موردونو کې د ښځو غږ چا نه دی اورېدلی، خصوصا په ماغو مذاکراتو کې څو پړاوونو کې هم. خو اوس چې د سولې خبرې کیدونکي دي، هیله من یم چې په جولای میاشت کې وشي او هیله ده چې ښځې پکې ګډون ولري، خصوصا په مذاکراتي ټیم کې. خو زما په نظر هر اړخ باید مذاکرو کې ګډون وکړي څو د یو آباد افغانستان لپاره له هر زاویې نه د ښځو غوښتنې واورېدل شي او شامل شي. یوه وروستۍ پوښتنه خو ډیره مهمه، تاسو شخصا په افغانستان کې د څه شي نه ډیر اندېښمن یاستئ، خصوصا که راتلونکو میاشتو یا کال کې طالبان پخلا شي او د حکومت سره په نظام کې شامل شي او بیا کېدلی شي د امریکا عسکر وځي؟ آیا دا مو د اندېښنې وړ خبره ده؟ بالکل، فکر کوم ټول مسائل چې تاسو یاد کړل زموږ د اندېښنې وړ مسائل دي او موږ یې له نږدې څارو. زموږ لپاره په افغانستان کې سوله لومړیتوب لري. که سوله نه وي، پوهیږئ چې د ماشومانو او ښځو حقونه به په بد شکل زیانمن شي.